مرګرو پنن ویډیو کې بزات تاسو وایم چې د افغانستان سوان لوبغاړی صدیق قتل درویش رسول او زبیر اکبری ته یو ډیر غټ د خوشحالۍ خبر د کرکټ بورډ طرف نه راغلی ده. سی پنن ویډیو کې به که خیر زتا سره شریکم. بل بزات تاسو وایم چې د افغانستان او د ساوت افریقا سی کوم راتلونکي د 3500 ورځې لوبو سیریز تر سره کیدونکې ده. دغه لوب افغانستان په وخت باندې په 100 بجو باندې شروع کیږي او په کوم کوم چینلونو کې دغه لوب لایو نشر کیږي. د نن ورځې تاسو خبر اول غواړم. بل بزات تاسو وایم چې خو پاکستان بنگلاديش باندې ټیسټ لوبه بایللې ده. یو بل بد خبر هم د پاکستان د کرکټ مینوال لپاره راغلی ده او دغلته به زه تاسو ته د رحمان الله ګوربس پلار یو نصیحت زه تاسو ته وښیم چې د ګوربس د کامیابۍ راز په دغه کې ده چې د ده پلار ده ته کوم نصیحت کړی ده. یو رشید خان او ګوربس دغه عملي کړی دی. تاسو ګورئ نن سبا دغه دوه لوبغاړي څومره زیات مطلب نړۍ کې نوم لري او څومره زیات د کامیابۍ راز یې په همدغه کې ده چې دوی د مور او پلار په نصیحت باندې عمل کړی ده. مسخد مهم معلومات در سره شریکول غواړم. ویډیو تر آخره پورې وګورئ. په هر سبا تاسو پوسئ خو که تاسو دغه ویډیو خوښیږي نو اتمانې در سره لایک کړئ او نورو ملګرو سره یې شریکولی سئ. السلام علیکم ګرانو دوستان. امید هم سټوبر روغ جوړ یاستئ. ملګرو اول خو به زه تاسو ته د افغانستان ځوان لوبغاړی زبیر اکبری صدیق قتل او همدغسې درویش رسولي لپاره سی کوم د کرکټ بورډ له طرف نه د خوشحالۍ خبر راغلی ده که نه. دغه کې خو دغه ځوانان په شپږیزه کې ښه چلیدلی. اوس د دوی حق کیږي چې په کم از کم په ایر ټیم کې خو ولوبیږي که ملي ټیم کې ورته چانس نه ورکول کیږي کم از کم په ایر ټیم کې دغه د افغانستان ځوانان ته باید چانس ورکړ سي. نو کرکټ بورډ دغه فیصله کړې داسې راتلونکې میاشتې په شلم تاریخ نه وروسته یو څلور اړخیزه سیریز ترسره کیدونکې داسې په هغه کې د افغانستان ای ټیم ده د سریلانکا ای ټیم ده د عمان ای ټیم ده او هانګ کانګ ای ټیم ده. د هانګ کانګ او د عمان ملي ټیمونه دي خو د افغانستان او د سریلانکا بیا ای ټیمونه دي. دا ایمرجنګ ایشا کپ لپاره دغه یو قسمه پریکټیس لوبې افغانستان کرکټ بورډ ای ټیم ته برابرې کړي دي. نو په دغه لوبډلو کې به د افغانستان دغه ځوانان اخیستل کیږي کوم څه په شپږیزه کې ښه چلیدلی دي. په شپږیزه کې دغه درې لوبغاړي صدیق قتل زبیر اکبری درویش رسولي غزنفر بعضې نور ځوانان سی کوم دي هغوی هم شپږیزه کې چلیدلی دي شاهد الله کمال. نو دغه لوبغاړی به که خیری په ای ټیم کې اخیستل کیږي کوم څه بله میاشته کې سریلانکا سره څلور اړخیزه سیریز که خیری ترسره کیږي. نو دا یو ښه خبر ده ځکه ای ټیم نه دغه ځوانان کولی سي چې ملي ټیم ته هم بیا لاره پیدا کړي. دویم خبر در سره د افغانستان او د ساوت افریقا سی کومې د 3500 ورځو لوبو سیریز په سپتمبر میاشته کې ترسره کیدونکې ده. خو یو نیم ملګری اوس نه دغه پوښتنه کوي چې دا لوبې په 100 بجو دي. دا لوبې که خیری د افغانستان په وخت باندې به غرمې ټایم کې 2 بجې شروع کیږي. دا ډی نایټ لوبې دي نو اکثره دوبۍ کې سي څومره هم لوبې سوي دي که نه 2 بجې یا 3 بجو وختو کې شروع سوي دي. نو دا به د افغانستان په وخت باندې 2 بجې شروع کیږي. د پاکستان په وخت باندې 2:30 دی او همدغسې د هندوستان په وخت باندې به 3 بجې که خیری دغه لوبې که خیری ترسره کیږي. اولنۍ لوبه 13 سپتمبر باندې ده، دویمه شلم باندې ده او دریمه 22 باندې ده. لایف ټیلیکاسټ په حقله باندې خو سپورې داسې کوم قسمه خبر نه ده راغلی خو آریانا تلویزیون او ملي سپورټ دغه دواړو کې به یو چینل باندې دغه لوبې لایو نشر کیږي او ټین سپورټ کې امکان لري چې دغه لوبې لایو نشر شي. نو دې سیریز ته خیر اوسه پورې ټایم پاتې ده که بیا وختونو کې لږ غوندې رد و بدل سه که نه هغې نه به که خیر زه بیا تاسو خبر کړم. او بل به زه تاسو وایم چې د افغانستان بله میاشته کې خو دغه لوبو نه مخکې ټیسټ لوبه هم نیوزیلینډ سره ده، هغه نه هم سپتمبر باندې ده. هغې لوبې لپاره به د افغانستان 20 لوبغاړي به هندوستان ته ځي، هغې نه به لوبډله ټاکل کیږي، هلته یو کیمپ لګیږي، مطلب چکل ټول ته ورکول کیږي. دې نه مخکې دا ټیسټ لوبه ده، بیا پکې یو ورځنۍ لوبې که خیری ترسره کیدونکې دي. او دغلته به زه تاسو ته وایم چې د پاکستان او د بنګلادیش چې کومه اولنۍ ټیسټ لوبه ترسره شوې ولا دې نه خو به تاسو خبر شوي یاستئ. بنګلاديش پاکستان نه ټیسټ لوبه په 10 وکټو باندې ګټلې ده. په 15مه ورځ باندې د ټیسټ لوبې فیصله شوې ده. په 15مه ورځ باندې د پاکستان نه لوبغاړي اوټ شول او همداسې بنګلاديش ته 150 ټارګټ ورکړی او بنګلاديش په 10 وکټو باندې دغه ټارګټ پوره کړ او 20 کاله وروسته بنګلاديش ټیسټ لوبه پاکستان نه په پاکستان کې وګټله. نو یو خدا بد خبر ده د پاکستان لپاره. دا بل بد خبر سی کوم ده، په ټیسټ چمپینشپ کې سی کوم ده پاکستان اتم مقام ته غورځېدلې ده. په دې کې هندوستان اول ده، آسټرالیا دویم ده، نیوزیلینډ دریم ده، انګلینډ بیا څلورم ده، سریلانکا پنځم ده، بنګلاديش شپږم ده، افریقا اووم ده، اتم نمبر باندې پاکستان ده او نهم باندې ویسټ انډیز ده. نو داسې ښکارېږي چې د ټیسټ چمپینشپ کې پاکستان امکان نه لري چې فاینل ته ووځي او فاینل ولوبي. تیر کال هم که تاسو ته یاست هلته آسټرالیا او هندوستان د ټیسټ چمپینشپ فاینل ته وتلي ول. دا وار هم ګوره د آسټرالیا پوزیشن هم مضبوطه ده او د هندوستان خو بیخي مضبوطه ده.
د استرالیا 90 پوینټونه دي د هندستان سرور او 100 پوینټونه دي هندستان بیا صرف نه لوبې کړې دي او دلته د نیوزیلند او د انګلند مطلب خدا پوینټونه نه هش پیدا دي خو انګلند بیا لوبې زیاتې کړې دي نو د ښکاریږي چې اوزل بیا د استرالیا او د هندستان د ټیسټ چمپیونشپ فائنل لوب کیږي چې پکې د پاکستان د فائنل ته وتلو امکانات مکمل ختم شوي دي بل وزه تاسو ته د رحمان الله ګوربز او د رشید خان په حق له خو ما تاسو ته تیره ورځم یو ویډیو ور باندې جوړه کړ ورسې رشید خان د کامیابۍ راز دغه د صدقې غرور تکبر بیخي نسته ده د هر یو افغان سره مینه لري هر چا سره دی ګوري څوک ورته دعوت ورکی څوک سره ورته وایي اکثر سره باسم کاغه غریبی کمالداری زړه کې دا ناراضي سي دا غریب دا یاده مالدار دا د ورزي اکثر مر سره اخلي او هر چیر دا مطلب دعوت هم قبلي بل طرف ته نن بیا ګوربز یو ویډیو په فیسبوک کې نشر کړی د خپل پانه نه کتا سو کتلی هلته د ګوربز پلار سي کوم دغه نصيحت ګوربز تکړه او ګوربز وای دا وړکه کلیپ ده دا سي کوم ز تاسو سره شریکوم ام دغه خبره ما ته پلار همیشه کړی دي کوم باندې سي ما عمل کړی ده تر تغذی پورې زړه رسیدلای ما ګوربز ته پلار وای سي همیشه مطلب غرور تکبر نه ځان وساته کوم زی ته سي کوم مقام ته رسیدلای کنه په دې باندې اس کلم ته غرور نه کې لوی ونه کې یعنی عاجزی کوا عجزی کوا همدغه سبب ته کامیابی خدای نه خواسته کچیر ته تاکي لګوندې د سی تکبر راغې معمولی شي یو دا خبره ټوله صحیح دي د پلاړه ویډیو تاسو وګورئ ټوله خبره صحیح دي ټوله خبره صحیح دي هر یو لوبغاړی د افغانستان لوبغاړی ک په دغه خبرو باندې عمل وکي کنه ټول کامیاب کیږي له خیره سره نو د ګوربز د کامیابی راز همدغه کې د سیدی د مور او پلار نصيحت سی کوم ورته کړی د په هغه باندې وای ما عمل کړی دا همیشه ما ته پلار وای دغه خبرې کوي ځکه د دغه پلار مور او پلار برکت د سیزه دغه زی تر رسیدلیم د دوی د نصيحت برکت د سیزه دغه زی تر رسیدلیم او دغه ته بزه تاسو ته بل خبر هم درکم چې د بنگلاديش د افغانستان او د بنگلاديش سیریز په حق لوانی ما غبل چینل کې تاسو ته خبر درکړی وګوره دا یو تازه خبر ده بنگلاديش دغه تاسو نه خبروم بنگلاديش ته افغانستان ویلې ول چې موږ اکتوبر میاشت کې تاسو سره مکمل سیریز کوو چې په هغه کې به درې شروري د لوبي درې پنځو شروري د لوبي دوه ټیسټ لوبي په جواب کې ورته بنگلاديش خو اول ویلې ول چې زه سید موږ به وکړو ځکه مخ کې 13 میاشت کې مکېدل بیا بنگلاديش ورته ویل موږ نه سو کولای خو بیا اوس ورته بنگلاديش ویلې چې موږ د ملک حالت خراب دي ګډوډ دي د بنگلاديش کرکټ بورډ چیرمن هم بدل شوی ده اوس ورته ویلې چې دغه سیریز به موږ بل کال ته وکړو یعنی کال 2025 ته هغه هم چمپیون ټرافي نه وروسته خو په جواب کې ورته افغانستان کرکټ بورډ ویلي چې زه سیده ټیسټ لوبې او په شل ورځې لوبې به موږ ونه وباسو صرف درې پنځوس ورځې لوبې به سره وکړو ځکه چمپیون ټرافي ته تاسو هم وتلي یئ موږ به هم وتلي یو دا به د چمپیون ټرافي لپاره یو ښه پریکټیس وسي د موږ لپاره نو یو ښه پریکټیس به وسي د موږ لپاره اوس پورې بنګلادیش کوم جواب نه ده ورکړی یعنی کدا سیریز تر سره کیږم کنه غم امکان کم دي ځکه چې بنگلاديش ورته وای مونږ نه کوو ته خو چا باندې په زور باندې سیریز نه سي کولای کنه نو که چیرته هم کیږي کنه درې 500 سوري د لوب کیږي غم امکان ډیر کم دي او دغه ته بنگلاديش تر هم د اکتوبر میاشتې 12 تاریخ نه ورسته تر اخره پورې بنگلاديش اوسګار ده که دغه اکتوبر میاشتې کې دا سیریز درې 500 سوري د لوب سیریز وسه سوي به کني بیا کینه چمپیون ټرافي نه ورسته تر سره کیږي اوس نه ماتاسو خبر کړی نو که ویډیو خو خاصوي اتمنه در سره لایک کړئ نور مرګر سره شریکولای شئ نور خو وخت ولرئ الله پامان.